بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ډیر ویورز. دا لیکچر چې موږ ریکارډ کوو دا د ورب په اخري دوه ټایپس چې کوم چې اکسیلریز دي او ماډلز دي په دې باندې موږ اپلوډ کوو. دا چې کوم دی د بیسکس فار SST جنرال پلی لیست یو لیکچر دی، لیکچر نمبر 7 دی. اصل کې لیکچر نمبر 6 دی، دا غي پارت 2 ده. ټیک شو، د ورب کم لیکچر چې دا غي دا پارت 2 ده. اوس په دې کې ما دا سکل چې په دې کې ما ام سی کیوز راوړل او کم ام سی کیوز چې بل تاسو سره شیر کوم کنه هغه د ایڈوانس لیول لی، ایڈوانس لیول ام سی کیوز. ټیک شو، دا به ان شاء الله تاسو ته په پیپر کې ډیر زیات هیلپ درکړي. اوس زموږ سره کپدی کانسپټ باندې تاسو نه پوهی دی چې کله زه هم یو ام سی کیوز تاسو سره شیر کوم او هغه په ام سی کیوز په مطلب تاسو نه پوهیږئ یا تاسو وایي چې د دې د انسر څنګه راغی، څه قسمه کنفیوژن یي، نو بیا به تاسو ما ته په کمنټ کې ووایئ چې فل ویډیو آن اکسیلریز اینڈ ماډلز، نو زه به په دې باندې فل ویډیو راوړم. نو موږ ته خپل سٹارټ اخلو، نمبر په نمبر خپل ام سی کیوز کو. زمون سره اولنی کوم ام سی کیو چې کوم دی کنه پای کې څه وی choose the sentence in which the auxiliary verb is used correctly. هغه سنټنس مونږ ته وخایي چې پای کې auxiliary verb صحیح استعمال داغي شوی، یعنی هغه ګرامټیکلی کریکټ دی. نو که تاسو د سنټنس استو غره اولنی دی she did not went to the office yesterday. دا اولنی سنټنس دی. دویم دی she did not go to the office yesterday. او دریم دی she does not went to the office yesterday. or fourth دی she do not go to the office yesterday. اوس که تاسو له د دې انسر درځي نو په کمنټ کې ووایئ. زه تاسو اوس د دې کریکټ آپشن خیم. که تاسو وګورئ د دویم نمبر ته کنه دا بی نمبر آپشن چې کوم دی she did not go to the office yesterday، دا زموږ سره بالکل کریکټ دی. وجه څه ده؟ په دې کې خو auxiliary verb did استعمال شوی دی، خو د دې نه وروسته په دې کې مسله په دې ټینس کې ده. په اولنۍ کې وي she did not went، نو went چې کوم دی زموږ سره کله چې موږ past past نیگیټیو سنټنس استعمالو کنه نو په هغه کې موږ بیا ډډ پسې دا زموږ سره هیلپینګ ورب ډډ استعمال شوی دی، نو موږ فرست فارم اف د ورب لګو. په دې نورو ټولو کې فارمز اف د ورب غلط دي، نو دا یو زموږ سره کریکټ جواب دی. ټیک شو، اوس که تاسو دې په حواله سره څه قسمه کنفیوژن نو بیا کمنټ کولی شئ. ټیک ده. دویم نمبر آپشن چې کوم دی بیا کې سوي دویم نمبر ام سی کیوز identify the sentence that correctly expresses logical deduction. هغه سنټنس مونږ ته وښایي چې په هغه کې لاجیکل ډیډکشن وي. تاسو وګورئ اولنی دی he can be the owner of the car. he can be the owner of the car. دویم دی he might be the owner of the car. او دریم دی he must be the owner of the car. او اخري دی he shall be the owner of the car. نو کو دې ټولو ته مونږ وګورو کنه په دې کې دا سی نمبر چې کوم دی دا کریکټ دی. وجه څه ده؟ اولنی ته وګورئ he can be the owner of the car، نو دا زموږ سره بالکل انکریکټ دی. he might be the owner of the car، دا هم غلط دی. نو he must be the owner of the car، دا زموږ سره کریکټ لاجیکل ډیډکشن دی. ټیک شو، اوس که د دې په حواله سره څه قسمه کنفیوژن وي نو بیا کمنټ کولی شئ. د دې نه پس دریم نمبر کوم ام سی کیو چې کوم دی پکې څه وي which sentence is grammatically incorrect. کم سنټنس ګرامټیکلی انکریکټ دی. نو تاسو به په پیپر کې په کولاو مایند سره کینې کله ناکله داسې قسمه ام سی کیوز روالي ویښ پکې نه په دې کې اوس مونږ ته وي چې ګرامټیکلی انکریکټ کم یو دی، داسې نه وي چې کریکټ انکریکټ خبره کې. نو دې ام سی کیوز ته په غور سره ګورئ. اولنی دی زموږ سره یو نیډ ناٹ کم ارلی. دویم دی یو نیډ ناٹ کم ارلی، بیا اخ دی خو مطلب کنټریکشن دی. اور دریم دی یو ډونټ نیډ کم ارلی. اور فورث نمبر دی یو ډونټ نیډ ټو کم ارلی. نو په دې کې زموږ سره کریکټ چې کم دی سی نمبر دی. په 3 نمبر کې څه کریکټ دی؟ سی نمبر. یو ډونټ نیډ کم ارلی. ټیک شو، اوس فورث نمبر ام سی کیو چې کوم دی پکې څه وي choose the correct model. she dash have forgotten to lock the door. په دې کې زموږ سره کریکټ ماډل کم یو لګي. اولنی دی can، دویم دی should، اور دریم دی must، او څلورم دی will. نو په فورث نمبر کې سی نمبر کریکټ دی. she must have forgotten to lock the door. ٹھیک شو، ها زموږ سره 5 نمبر دی which sentence
correctly expresses a past obligation. کم سنټنس دلته کې زموږ سره هغه په correctly expresses past obligation چې هغه موږ ته past obligation ښایي هغه کې په correctly کومه یو express کی نو په 5 نمبر کې ډي کریکټ دی څه دی ډي دا نور چې کوم دي دا درې واړه غلط دي ټیک شو 6 نمبر دی identify the sentence with the correct passive construction زموږ سره هغه سنټنس وښیه چې پای کې کریکټ پیسیو کنسټرکشن وي کریکټ پیسیو کنسټرکشن نو اولنی دی زموږ سره د اسایمنټ هیز کمپلیټډ یو دا دی دویم دی د اسایمنټ هیز بین کمپلیټډ او دریم دی د اسایمنټ از بین کمپلیټډ او فورث نمبر دی د اسایمنټ واز بینګ کمپلیټ نو په دې کې زموږ سره 5 کې 6 نمبر کې چې کوم صحیح اپشن دی هغه دی بی د اسایمنټ هیز بین کمپلیټډ اوکے دا زموږ سره correct passive construction دی 7 نمبر دی choose the sentence with correct use of used to زموږ سره داسې سنټنس وښایي چې پای کې used to correct استعمال شوي اولنی دی he is used to play chess دویم دی he used to play chess اور دویم دی he used to play chess فورث نمبر دی he used to play chess دا یو چې کوم دی دلته کې به یو کې زموږ سره he used to play chess او he used to play chess دلته کې زموږ سره دا ټنس بدل شوی دی په لاست کې او په سیکنډ لاست کې دا یو کې ټنس انډیپندنت دی او بل کې پاست دی نو په دې کې زموږ سره کریکټ چې کوم دی ډي نمبر دی ټیک شو ډي نمبر چې کوم دی په 7 نمبر کې ډي کریکټ دی he used to play chess اوکے ها بل زموږ سره in which sentence does would express a habitual action in the past هغه کم ټنس دی سنټنس دی چې پای کې would موږ ته کم اکشن هي habitual action هي in the past چې په تیر شوي وخت کې habitual action یې اوکې په دې کې زموږ سره سی نمبر کریکټ دی که تاسو دې ته وګورئ when we were children چې کله به موږ واړو we must would play till sunset نو موږ به تر دغه کې به نور پریوتو پورې به خپل لوبه کوله دا زموږ سره کریکټ اپشن دی ټیک شو 9 نمبر دی identify the sentence with where can is not used to express ability هغه سنټنس موږ ته وښایي چې په هغې کې can استعمال شوي او هغه موږ ته ability نشو کی ability نشو کی اولنی دی she can solve complex equations نو په دې کې دا ability موږ ته ښایي بل birds can fly په دې کې مې ability شو کیږي اور 4 نمبر دی can I leave early today نو دې کې دلته کې question موږ ته کې مطلب پرمیشن اخلي او اخري دی he can lift heavy weights نو په دې کې سی نمبر کریکټ ٹھیک شو په 9 نمبر کې سی کریکټ دی اوس 10 نمبر چې کوم دی choose the most appropriate model پکې کریکټ چې کوم دی هغه پکې چوز کې ماډل چې کوم دی ماډل وربس you days have informed me earlier نو په دې ډیش کې صحیح اپشن څه دی هغه ډي نمبر دی you should have informed me earlier تا ماته مخکې نه ویلو دا نور چې کوم دی دا ورسره کریکټ نه راځي 11 نمبر دی choose the correct question form چې کوم صحیح تر استعمال شوي هغه مونږ ته وښایه اولنی دی did he went home نو دلته کې تاسو سمه وختي ویل دلته did استعمال شوی دی ورپسې verb went استعمال دی دا بالکل غلط دی دویم دی did he go home دا دې کې مطلب دا ټنس کریکټ دی او ستل نمبر لاشه did he goes home دا غلط دی اور فورث نمبر دی did he going home دا غلط دی نو بی نمبر زموږ سره کریکټ اپشن دی په 11 نمبر کې اوکے 12 نمبر identify the sentence expressing strong prohibition هغه سنټنس موږ ته وښایي چې پای کې strongly prohibition ذکر شوي نو که تاسو دې ته وګورئ you may not enter یو دا دی دویم دی you must not enter او دریم دی you should not enter اور فورث نمبر دی you could not enter نو په دې کې بی نمبر کریکټ دی you must not enter په دې کې strongly وي ته به سره ده نه کېږي نه اوکې ها 13 number choose the sentence where need is used as model verb هغه سنټنس موږ ته وښایي چې په هغې کې need as a model verb استعمال شوي need تاسو اپشن ته وګورئ اولنی دی you need not to worry دویم دی you don't need
worry or them دی you need not worry or fourth number دی you need not worrying نو په دې کې سی نمبر کریکټ دی اوس 14 نمبر کوم MCQ چې کوم دی په کې سوي identify the sentence expressing weak possibility هغه سنټنس موږ ته وښایي چې په کې weak possibility موږ ته شو کیږي نو زموږ سره 14 نمبر کې چې کوم کریکټ دی هغه دی A he might be he might be at home then the he must be at home دا strong دی he shall be at home دا strong دی he will be at home دا strong دی نو اولنی زموږ سره کریکټ جواب شو ټیک شو 15 نمبر دی choose the correct sentence correct sentence په دې کې موږ ته وښایي اولنی دی she has to can drive دا غلط دی دویم دی she has can drive دا هم غلط دی سی نمبر دی she can have to drive او فورث نمبر دی she has to drive نو په دې کې په 15 نمبر کې کریکټ زموږ سره ډي دی ها she has to drive okay ها which auxiliary verb is used for emphasis په لاندې کې کم یو auxiliary verb داسې دی چې هغه د emphasis دپاره استعمالیږي یو دی be بل دی have بل دی do بل دی will نو په دې کې زموږ سره په 16 نمبر کې کریکټ سی دی ها do زموږ سره د emphasis دپاره استعمالیږي ها choose the correct sentence using ought to ها سنټنس موږ ته وښایي چې په کې ought to دا چې کوم auxiliary verb دی دا کریکټلی استعمال شوی هلته کې سوري ماډل ورب دی دا ماډل ورب هلته کې صحیح استعمال شوی نو په دې کې 17 نمبر کې زموږ سره کریکټ چې کوم دی هغه دی بي you ought to visit your parents okay ها زموږ سره 18 نمبر چې کوم دی identify the incorrect sentence 18 کې وی identify the incorrect sentence په دې کې سی نمبر کریکټ دی ها he can have left دا غلط دی incorrect sentence په کې موږ تاسو ما وخت وي چې ډیر په غور سره به سنټنس ته دغه MCQ ته ګورئ په دې کې incorrect معلومول غواړي دا زموږ سره incorrect دی اوکې 19 نمبر دی choose sentence correctly expresses future in the past ها سنټنس موږ ته وښایي چې پای کې په صحیح طریقه سره future in the past expresses future چې future پکې express کیږي او دا په past کې دا شوي نو دا زموږ سره په 19 نمبر کې چې کوم دی B نمبر کریکټ دی he said he would come هغه ویلی و چې زه به درشم اوکې 20 نمبر دی choose the sentence where shall expresses determination په دې کې هغه سنټنس موږ ته وښایي چې پای کې shall موږ ته determination شو کی اوکې نو په دې کې په 20 نمبر کې C کریکټ دی you shall not pass اوکې ها 21 نمبر دی identify the correct negative form correct negative form موږ ته په دې کې وښایي نو په 21 نمبر کې چې کوم کریکټ دی هغه دی B he cannot swim okay he can't swim هم ویلی شي ها 22 نمبر دی which model expresses moral duty کم model express model چې کوم دی model verb زموږ سره moral duty دا کې express کی نو په دې کې په 22 نمبر کې کریکټ چې کوم دی هغه C دی ought to ٹھیک شو 23 نمبر دی choose the correct sentence correct sentence وښایه نو په دې کې په 23 نمبر کې کریکټ چې کوم دی هغه دی B she might have completed the task okay 24 نمبر دی identify the auxiliary verbs she has been working all day په دې کې کریکټ auxiliary verb په 24 نمبر کې کوم یو دی نو هغه کوم وګورو هغه دی A ٹھیک شو ها 25 نمبر دی choose the correct sentence with correct inversion correct sentence ورته correct inversion پکې استعمال شوی نمبر 25 نمبر کې چې کوم correct دی کنه هغه دی B ٹھیک شو په دې بل کې موږ A مارک کو زه یو ځل ګورم بالکل دا زموږ سره په 25 نمبر کې choose the correct sentence with correct inversion دا زموږ سره بالکل کریکټ شو ٹھیک شو اوس په دې لیکچر کې موږ 25 MCQs تاسو سره شیر کړو د دې نه پس 25 MCQs به په نیکسټ لیکچر کې تاسو سره شیر کړو ثانک یو سو مچ فار واچینګ دیس ویډیو او که تاسو بیا هم څه قسمه کنفیوژن د یو ټاپک په حواله سره نو ماته کمنټ کولی شئ زه په دې باندې فل ویډیو راوړم ثانک یو سو مچ